بسم الله الرحمن الرحیم درنور الدين کوستری مشه د کاوش پرهونه تخره غلا زف زره رحمت سره تاسې د خبرونه کوربه نن په خبرونه کې سره د کور او خار جوړولو وزارت ویان خغلی محمد کمال افغان سره په خبرونه کې د لاسره بعد د کور او خار جوړولو وزارت تازه موضوعات چې په 1300 سره میاشتو کې د کوم کارونه او چاري تر سره کړی دی پدې باور سره با اسوله رو افغان صاحب ډېر امامانه چی چیزونه برنامونه خراب واست مننه کور ودان تاسو نو چې موږ ته بلنه راکړه تاسو او تاسو الدین کو ته سلامونه او احترامات ورنه کوم ډېر امام افغان صاحب شروع وکړو په واد کې سلبونه راغلل ډېر ساحات کې ډېر ولایت کې ځانونه واړه ول زمونډي هوادوالو ته هغه مالی وزاني پدې کې د ډېر خلکو کورونه له منزل لاړل هتا کله منزل لاړل تاسو په خوایو یادونه کړو چې په نقشہ بندیکار کو موږ غواړو بيته یو خارګوټي جوړ کو پکه مو ولایتو کې مو د خارګوټو لپاره سروي کړي دا او پکه مو ولایتو کې مو عملان کار شروع کړي معنا نا آم... تاسو معلومه راشي د افغانستان په بیلابیل ولایتونو کې رښتیا او ورسته یو سیلابونه ورښتونو ګنشمير آم... ماليه او زاني ځینون از موږ هواد ولته وړول شي په دې برخه کې لیل الحمد امارات په کچ باندې کمیسیونونه جوړ شوې دي او د خلکو سنزو د هلال د لپاره لاسپکار شوی بیل بیل کمیټې لري او په ځنګړې توګه به کلچره په بغلان کې کوم غمیز الرحمن صاحب او نور ولایتونو کې الرحمن صاحب دي برخه کوم د افغانستان اسلامي مرده ریاست الوزرا محترم علي مقدم د هدایت سره سم یو کمیټه را جوړه شو چې پراس کې زمونږ سرپرست وزیر شیخ عبدالالله نومانی قرار لری او دغه کمیټي ته دنداس پرلشي و چې دوی با د مرستو رټولولو د دا پاره داخلي او خارجي اкаўټونو نه جوړي بنکي حسابونه به جوړي ترڅو هغه کسان چې غواړي خپل هوادوالو سره مرسته وکي خپل مرستي دغه اкаўټونو ته انتقال کي او د یو واحد لارې نه خلقو ته هغه خدمات وړاندې کي چاړتي ورتې ګټه به پدې کې دای شي اغه پرګندګۍ نه به جلوقيري مخنيوي شوی او د فساد مخنيوي به هم پکې شوی او خلکو ته به څه شي ضرورتي اغه به ورته خدمت وړاندې کړي په دې معنی شي دلتا دغه کوم کمېټه کې مختلف وزارتونه په دې کې شامل دي دغه هر وزارت دندس پرښو چې دوی لاشي په خپل برخه کې altitude دوی سرووي وکي مثلا د کليو پرختیا وزارت د کرنې وزارت د زمنګ وزارت دا او صحت عامه وزارت هم د سی نور هم وزارتونه دي چې دغه ټیمونه به altitude عملن زین تللی دي او زین نور بم رواني په مختلفو ولایتونو ته چې سرووي کوي چې تلفات په کومه کچه کې دي او حکومت برخه کوي مثلا <تصح> څومره زړه تزم کې د منځتلې څومره کورونه لمنځتلې څومره انسانان شهیدان شوي څومره موشۍ تلف شوي دي څومره لارې او سړکونه د منځتلې څومره خوونځیو کلینیکونه او مساجد لمنځتلې او ادا سينور شان ام بیا چې کله دغه سروې مکمل خلاص شي او دغه مکمل ارقام راټول شي دغه ارقام نو ورسته به مثلا په دې باندې غوړکې چې اوس نومړیتوب کوم برخه تاور کړي شي کوم برخه اول به جوړ شي د دې ترڅنګ خو تاسو معلوم راشي کوم کله د دواو د غذا خبره دا غي مخکې مخکې ناله تللی دی دا خو د کمیسون کار ده لازم در خپل د منځ وزارت اړوند کوم کار کوي چې نو هغه کله چې دغه سروې مکمل خلاص شي راشي او ډیټا مکمله د رسد روزرا محترم عالمو خام سره شریک شو دغه راز د کمیټي سره شریک سی بیا په غیبه نه په لومړي ټوبونو باندې بغه ورکی چې اوس لومړي ټوب کم برخه <تصفح> خبر کړل شي چې موږ د وزارت کارو معلومه خبر دونو نه معلومه چې د کور او خرجړول وزارت دا کومه برخه کې چې مسولیت موږ ته راجیکي موږ په دې برخه کې الحمدلله بشپړ چمتواله لرو تیاراله ورته چې هغه کوم کورونا آ... کجوړیږي هم ورته لمخ کې وته تره او ډیزاین او نقشې لرو ارڅه غم برابر کړی دي ځکه دغه سي استراري حالاتو کې کپي ولادت کړم ستا کیږي زمونږه جنران زمونږه مسله کیټی مونږه دا مخکله مخکره په کار شوی دی لاس په کار شوی دی هغه فیصله بیلګې ونمونی چمتو کړی دی کورونو د لپاره چالت جوړ شي دا, دا چې وزه به خلګي په خپل لګښتونو جوړي اسلامي امارات ورته جوړي نور خیره بنسټونه ورته جوړي په هغه کې مونږ تاسو معلومات در لسده خوب په ټوله کې بیا هم داوا يم شه الحمدلله په دې برخه کې د افغانان اسلامي امارت چې د کوم اкаўټونو جوړولو خبره کوي د هدف همدار چې د خپل خلکو لاسنیوي او ان شاء الله په دې برخه کې ټولو کمیټو او ټولو وزارتونو په په بیرو په چټکی باندې کارونه روان کړي چې ډېر ژر به ان شاء الله غو معلومه پایله ولسم ډېر مننه ما موضوع وخت سره په بغلان ولایت کې زه خپل هم بغلان ولایت ته تللی یم ما په صحهات مې ورولیدل د ری کورونا وبچړسي وی دي د کورونا لمنځت للیو ک نو برخه ته چیزونه راوړي او تاسو چې ځونه وکړه غندور کمیټه او اړوند مسولین هغه ځای کې رسیدلی او هغه برخه ته رسیدګي سوی ده او د ریاست الوزاره څاډیم راستيال ښاغلی مناسب بلادر برادر خوند مل ترغلی هغه هم هدايات دلول پټوله کې دغه نقشې چا سره جوړ کړي ده لکه څنګه چې په هرات ولایت کې هم زلزلہ و سولره عم داسې په پکتیکا ولایت کې موږ زلزلې سره و او دوی ته کور نو جوړ سل نقشه به محمد غډولوي چې په چیرته تاسو نه پدې کې نقشه فرق کوي ټیپیک یا کافي نقشه په هیڅ غو کې ان تدویقي ځکه چې به مشکلات را منځ کې پدې معنی چې د بغلان ابو هوا د پکتیکا د ابو هوا سره فرق لري د هیرات د ابو هوا سره فرق لري دنګرار سره فرق لري د کابل فرق لري هر ولایت تا پکد دغه ځای آب او هوا ته پکاتو امغه نششي جوړیږي دغه یي اناناتو کلچر ته پکاتو امغه نششي جوړیږي مثلا یو بیلګویم په کابل کې ډیر دیش خلک دي چې په پا اپارټمنونو کې ژوند کوي <متصفح> په پکتیکا کې اپارټمنونو کې څه بیا ژوند نه کوي یغوی ویلې کېږي نو موږ نشو کولی چې پکتیکا کې مثلا <متصفح> <متصفح> په دا نورو ولاتو کې مونږه اغهوی ته بیلاکونه جوړ کورته ته بیلاکونه کې ژوند کوي ځکه کلتوره <متصفح> و انانات دغه کوي چالت به د هویلې لرونکو یغی کور نه نو دغه راز زمونږه مسکټی مونې چالت زی دوی دغه خلکو غا انانات او کلچر دا هم مطالعه کیږي د غزا ابو هوا هم مطالعه کیږي شرق او غرب او شمال او جنوب هم غا کیږي مثلا په کابل کې خکوراغه چې مخفسوري چې راستن عمر ورتوي چې مخې په سوري خو پننګره هر کې بیا برا کس اخره راغره چې شا طرفه المرتي یعنی مخې سوري ته وسېږي همدغه چې په هر ولایتونو کې نو بیا په دې برخه کې هغه کوم چې انجنیر صاحباندي مهندسان دي اغه خپل کار کوي یا تدبيقي برخه هم بیا یا خروالو ته سپرل کیږي یا هم خصوصي سکتور ته سپرل کیږي او یا هم د اسلامي امارات پهګه کې کله خپل ځمنګ وزارت کابل چاته وځي پوسټ پر شې ان شاء الله بله موسسات دی پدی برخه کې اړوند موسسات هم په دی برخه کې کار کوي او نړیوال چې کوم مرستي اعلان کړي وي هغه هم په دی برخه کې هغه کوي راځو د کډوالو برخه ته له پاکستان اوس هم افغان کډوال په زور استل کی دي دوی له پاره تاسو دا کم کډوال چې راځي کور نه لري دوی د کور د بندوبست لپاره موږ څه کړی دي ایا دویله پراداس کومه سا حق کومه سیمه کې د خار د جوړولو کمپلان لری نی لری یا مجول کړی دا کله یې را لیدونکو ته معلومات ورکړل د دغه مختل نمخ کې رازمه دغه هغه چې لکه څنګه چې ما مخ کې وله چې دغه بغلان نور ولتونو کې چې ټي بي پي خو زمونږ حسابوال وځپل او دغه د پرغه اкаўټون جوړ شوی بنکۍ اкаўټونه چې هیوادوال پغی خپل مرسو کینوزه منهیسی او افغان زم ما هم د خپل ټول هوادوالو نه وها کسان خیریه بنسټونه چې غواړي چې د خپل هوادوالو لاسنیوي لسنی... و کې نو تقاضا و هلم ته انداره چې د خپل امرس راوړي د کور او کار جوړولو وزارت ته تسلیم کړي د غیدلار نه به بانک حکومت چ بانکي حساب ورته غسه وایي پرانسل شوې اغه تبور شي او په شفاف او رونه رڼا ډول به ان شاء الله چې دا مصرفي کې خلکو ته به خدمات وړاندې کیږي په دې برخې کې مونږ د کرکټ بورډ د دا محترمې دارینو ومننه کوو چې اغه کومه مرسته را جما کړې وي راي وډلې او هغه همدغه کمیټې ته وسپارلې د همدې کمیټې دلار نه به ان شاء الله مصرفېږي راځم تاسو مخته تا نه پا چې پاکستان یا هم کډیران یاد نوري ودونه افغان کډوالیا په جېبری را ویل کېږي یاد او طلب رازيدل تا <تصف> نو تاسو معلومه را چې په بلابېلو هغه کې لکټرخم خر ګوټه او پسپن بول د کوپنور زینو کې ورته زاینا لنډ یا مؤقت لن <تصف> محالي پندګالی جوړ شوی دی دوی اولله هغه کیږي میشت کیږي او دغه زنه روس بیا دوی خپل ولایتونو ته دي خالېږي په دې برخه کې مختلف کمیټې موظف شوی دی چې هر کمیټه خپل کار کوي یو حکومت کمیټه کې چې د کور او خرجولو وزارت محترم وزیر شیخ صاحبندلون و منی مشیل لري هغه همدغه ماجیرینو ته د دا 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 دایمي وسیدولو پردزمه کې د ورکړې او د توزیع کومېټه ده منګه په دغه خبره کې تر اوسه پوري پن نه ویښولایته نو کې شاخه شپږ سلوي خرګوټي فعال خرګوټي لرورته چې په دې کې یو څه د بزینو ولایتونو کې البته فکر کوم دولس ولایتونه دې په دې کې د دې خرګوټو زيني برخه غصب شوی دي نو هغه موضوع هم د زمکو د غصب مخنیوي کمیسون او د غصب شو زمکو د بهتره ګرځولو کمیسون چې کوم دا هغه موضوع هغه تاسره شو چې د پروسر روانه ترسو د غصب کبیر تر وګرځول شي او په 20 نور خارغوټي دي چې هغه کې عملن کرونا روان دي پکې زینو برخو کې د سی دي چې بعضي خارغوټي دي د زمکو د انتقال پروسر روانه ده د ماجرن محترم وزارت ته نو دغه کارونه روان دي خو کله چې د دغه کمیسون د خوانه چې دغه مهاجرینو د به تر سندونکو د فارکم کمیسون جوړ شو دا کوم مهاجر کورنۍ چې هیوا تر سندې د دوی د خوانه دا و پیژندل شي او تسبیټ شي چې دغه د دي مستحق ده ورده چې د دې ته ونم رضمه کورکل شي بیا هغه دغه کمیټه چې د اسکان دایمي ورته یا هم د دا دایمي وسیدونو پر دزبکه د ویش کمیټه د دره پیژندل کیږي او دوی په مغولایت کې ورته زمکه ورکي نومره ورکي دا چې به د کورونو جوړولو خبره دا به به موضوع ده بله ما مخکې ول چې دا تروسه پوری اواز د زمکه د ورکي خبره مطرح شوې ده د کورونو د جوړولو خبره تروسه منځ سره نه ده شوې زکه خبره به د بډی جی پوری تړابل ر یو اکثره خلک بیا خپل جوړې زین کې د شی مؤسسات پیدا شي چې لاسپکار شي او سره جوړي کې او کا په داخلي بودیجه پټوله کې خدا به کوی چې نور هم زیات شي په وډی شي که سکه نن راتونکې کال ان شاء الله امارات هم دومره تر اهوم لري پخپل ملت باندې شي وسه وشی ارچاته به کور جوړ کې خامہ اوس پر د وس خبره تاسو ته معلومه شي پټوله کې دغه بودیجه د دې تکافون کې شي وسه هر چاته کور جوړ کې ډېر مننه درځو په همدغه کار کې تور خام کې کوم عمرې کم ده د ټیک تاسو د امنيتي پرسونل لپاره او در څنګه د کاریک د لې چې alternator committee committee وګړو لپاره مو د زای احمد دفتر د جوړول را برکې کوله چې په دې اړه معلومات راکې په دې خبره کې خو بیا هم کار په ټوله کې دندغه کمیسون د دغه کمیټې چې کار کوي دا هم دمډګر کمی څن تر چتر لاندې لتاړ کوي <تصفح> چي د دوی لپاره ارتیا دا تر څو غوي د پرېوخه مناسب دفترونه موجود وي چرسو خپل کارونه دې لپاره مضا کې او په سمته غسرته ورسېږي دا د امنیتي پرسونل چې دوسی غوي د لپاره مناسب ځای ووسی کی ټاور نو ووسی کی بیا زمنګ د وزارت لوزای پوني و امدار چې طرحو ډیزاین کو او نقشه کو د ځایونو لپاره چې زمنګا د ننګرهار کې چې کوم د کور او خرجولو ریاست ده داغه ځای تخليقي او مستحکمتي ملتا خرګوټه تللې وغه پټوله کې شاوخه شپګ دیر شي کچلوي تختغه شپاړس بل فکر کوم دووم راغدي سختمانونو دی د سختمانون دغه سختمانو جوړولو پرغه خطا چونه یا خطا چاوي سغه سر تر سوال ده د تطبيقي برخه بخبر به ترګل جام د کمیسون پورې خو په دې به اړونه کار روان شوې د عملان کار روان شوې دا هغه ابتدایي کارونه د موږ مربوط دي چې موږ ان شاء الله هغه اکبرخه کې خپل کار کړی دا ډیر من یو بل تازه موضوع چې فعلاً تاسو په خپل پدې اړه باندې خپل مطبوعاتي برخه کې نشر کړي وا هغه د سلوي زره جریبه زمګه کې د جلال آباد خار یعنی بل خار جوړول دي دا څډول پروژه دا یم دا خار ول جوړوي څنګه مېردم دولي الهاله دار چې تاسو معلومات درچینګرار یو مواصلاتي یو ترانزېټي خار ده بله او د نفوس کچه ورځبلی ته مخپځیاتی دوه دو د خار هغه مساحت او کچه چې دا د ډی رکمه ده نو ارطیا د تلید لکیږي چې د خار د پرختیا پیدا کې لکه وسنه کابل خار نفوس زیات د د خار غ ظرفیت چې رقم د نو ارطیا د پیدا شو چې دیر پر یو بدیل با باندې غو شي چې د نوي کابل خار طرح او یا فکر را منس شو چې په درینیم په درې لکه او بیا زړه جربزمکه کې جوړیږي د غراس پننګر هر کې هم د نفوس ورځ بلتا مخبر وړي کڅه د فکاتو او د خار د وسني ظرفیت په کتو ارطیا لیدل کېدله چې یو ورو به جارد یادی دا خاړن کې شپه دا کې یادی څنګه کېبل خاړو ته غشي چې په تیرې ادارې په محل باندې د دېته لپاره سروو سروي غره جيره بزمکه دا په پمکنیول شوی او د دې درټل نه اته زره جيره بزمکه توپوګرافي سروي شوی ده خدا چې د ازمکه د تروس نه د انتقال شوي د امدي د وجه نور کارونه پټه پدری دلي دي نو اوس مهال هم کچیر ته ضرورت کار په نور مخ کې زینو په اول قدم کې اړتیا دا درته چې د دې د ازمکه انتخاب شي فکر کوم د دې ازمکه چې د دا کرنې وزارت مربوط کیږي نو منځ ته پدی باندې کار کوو اول قدم کې لازمه درته چې د ازمکه انتقال شي زمنګ وزارت دا انتقال هم بیا د امیر المؤمنین حفظه الله اډوان کیږي چې اغوی په حکومت ورکی لاغي وروساو بیا موږ غنور باندې کوم اقدامات چي ده به کوچی کلا سروي مکمل وشي توپوګرافي سروي وشي دزمکه هغه په کولیځ ټوله مساحت معلوم شي څلورخواوی معلوم شي کوروکی وشي هغه همواری ټوله وشي سره کوونو هر څه مکمل غوشي بیا د معلوماتو ورسټ کیږي اوس دغه خر د څومره نفوس د پاره پام کی د دې ظرفیت لري وړتیا لري چې څومره نفوس په دې کې ژوند وکي څومره خلکو ته په کار زمينه برابر شي څومره وخت کې مثلا د پروسه بش پړ شي دا ټوله هغه پختنی دي یا هغه کارونه دي چې د دغو سروي او غانو ورسټه معلومات تر لسکيږي او بیا به ان شاء الله مونږه د تاس سره ډیر مننه افغان صاحب راځو په ټوله واد کې مارکیټونه خارونه چ جوړيږي مارکیټونه جوړيږي امده په ټوله کې وداني جوړيږي د دېغه ډیري ځای کې چې مارکیټونه جوړ شوي دي ګورورانيږي لکه نقشې سیننه ټاکل سوی یا هم موږ ټیم چې ټاکل شوی ایا ټکنیکی ټیم په خپل سر اداکار کړې په اوس وخت کې دغه ټکنیکی ټیمونه په دغه برخو کې څوک ټاکي او د مسولیت دشه چې سم معیاري ځای جوړ شي ترسو په راتلونکو آینده کې بیا دغه د ورنول لپاره څه وکړم نه کیږي د کور او ښاروالت وزارت لواځیف او امداغه کارونه دي چې د خارونو د پاره او د مسکونی مشتمیګانو د پاره پلانونه جوړي په ټوله کې د هر ولایتار د ماستر پلان دغه تفصيلي پانځي کا سټراکچر پلان دي یا هم استراتیجیک پلانونه دی اصلاحی پلانونه دی به سازي دی پلانونه ټول زموږ د وزارت اړوند کیږي زموږ وزارت جوړي اکثره ځکه چې به موږ د غ پلانونه جوړو جو جو د مربوطه خړوالیو سره په تفاهم او په همغږی او همکاري باندې جوړو په تیر کې مشکل امدا و چې خپل سري کارونه زیات کیدل هر څه مثلا شني صاحب غصب کړی دی دولاتي ځای نه منولي دي نور کارونه د پلان خلاف کار کړی اما اوس نه مربوطه نور د ولایتو خړوالیا نه او نه هم زمنګ وزارت او یا هم په ولایتونو کې زمنګ حکومت دومي واحدونه یا ریاستونه دي هغه هیڅ اجازه نه ورکی چې د پلان خلاف کارونه وکي هر ځکه کی کیاو مارکیټ جوړیږي کا خار انکشاف پيدا کای او بل تعمیر جوړیږي کاسوداګری زې جوړیږي کوي حایشه جوړیږي چې زې جوړیږي دا به د پلان <سؤال> مطابق دا کار کويږي بیا پدې کې دوه اړخونه یو سختومني تخلفات دی یو پلاني تخلفات دی کوم چې د پلان تخلفات دی د دغې مخنیوي او اصلاح دا زمونږ کردہ کوم چې سختومني تخلفات دی د دغې مخنیوي او اصلاح دا د اړوند خړوالې وظیפה ده ټول خوارویان مثلا چې دوی په داخله د خور کې کوم ځاینې جوړيږي ته دوی وظیفه راځتا مجوز ور کوي جواز ور کوي سختو نقشه تاییدي او اغي باندې به کار کوي خو بیا هم مونږ په دغه کارونو باندې نظارت کوو یی دي لپاره چې د پلان خلاف کارونه شي یعنی ځکه پلان مونږ جوړ کړی دا خپل پلان د خطه تدبیق نه نظارت مونږه کوو کوم ځکه چې مونږ تخلف وینو مونږه خړوالی توایي ښه شخص یا نفر نه وایي چې مونږ خړوالی توو چې په دغه ځکه تخلف را منځښو د دې کار مخنیوي باید وشي او ووس چې کوم خړوالیان مثلا کابل محترم خړوالی دی په نور ځکه کوم تدبیقات کوي او کوم کورونه به کې د منځځینو د ما مخې وړي چاغه قضاینه دي شي د پلان خلاف خپل سره توګه جوړ شوې دی وڅو پلان په تدبیخي کې تبان پلان او پلان خو باید تدبیخ شي ډېر من رضاو افغان صاحب د غصب موضوع ته چی ادونه مو وکړه سمره زمکه ووستاسې له غصب نه راټول نه ګرځول دیو بل دې کې آیا کوروناستا دیو کې خارغوټيستا دغه د خارغوټي دورانه ول لپاره چی غیر معیاري جوړ شوې دی دا پاپخانې سره چې دغه موضوع زما مربوط نه کیږي دا د عدالت او محترم وزارت مربوط کیږي خو بده چې په دې برخه کې دا وینه پښتنه وشي سعید ډېر مننه حتما به مونږ دا پښتنه تر وکړو د حساب زول سوالي چې هم د غصب تاسو د نوي کابل ښار د جوړولو چارې شروع کړې په دغه ځای کې ډېرې سیمي غصب شوی وي دا هم دا مغه موضوع دا چې د دې شخصي ملکیتونه هم او سم د سي دولتي ساحه ست دا چې تاسو پورې اړوند وي او غصب سي وي او حل سي نه وي پټول کي چکلا د نوي کابل خار کې قانون باندې کارال تکي گی عملن او کوم پنګوال راځي موږ وخت نه کوي مثلا لکه و سوي مچي دا کوم خاور سختمنه شرکت چي دا ندای مونږ تراغلو حقوقنا کول چې زه دغه زو هغه خپل د زمکه اندازه خی چې دوه نظر جیره زمکه لرم غواړم د تاسې د پلان مطابق په همدغه ځکه چې پنګونه وکم مونږ د دوی د غټول لسنه داخلو د تسپیم امه. محترم کمیسون کم ته ورلیګو کمېسون په دې برخه کې خپل <سؤال> هغه ټکنیکی او کاري ټیمونه صاحب ته لیږي ټول وژت سره چې څومره زمکه په کې شخصي دا څومره دولتي دا څومره غصب یا نه د غصب په ټوله کې هغه پاک زمکه چې هیڅ نه و هغه uh, حقوقي او قانوني دعوه او مشکلات او خلاونه لري اغه از مکه مونته د مکتوبي رسمي راپیږي نه چې دوغه نظمکه د دوغه کس سره د دي اسناد لري او هیڅ پیداونه لري نه دولتي د ونهم د بچا شخصه مونږ بیا د مغ د تصریح کمسون د د مکتوب پر اساس باندې لغه پنګوالته په امو اندازه کې د پلان مطابق د فعالیت جذه ورکو اوس د چالت ازنه ازمکه مثلا د اشخاص ازمکی دي اړه <التا> مونږ د سیملاک برخه مخته نه وړو اته <التا> مونږ د چې کار کړه دا چې پردې ته یو پنګواله او یو بل کس اغاز مکلري ته ورزيد غزمکه ولا سره یو جوړجاړی کې چې زمکه ته دا سر مې گذری فزیکوم په شریکت باندې یا ته پیسې در کوم ټولته نه اخلي په پیسو باندې یا ورته وای چې مثلا په ویوس کې نو موږ زمکه در کوم یا بلاک در کوم یا یو سوداګری زیا در کوم خدای د پنګوال او د غزمکه د تختن ترمن د جورجاري خبره کله چې دوی سره جورشي بیا موافقه وکي به تر ازي غاصناد خپل مونږ تراوړي چې مونږ موافقه کړې ده په دغه غزمکه کې مونږ اجازه ورکو چې د پلان مطابق کاروشي مونږه بس اجازه ورکو خو بیا هم مونږه لته د خپل پلان د خط تطبیق نه نظارت کوو تر څو د خلاف د پلان خلاف کارو نه افغان صاحب د پختنۍ ډيري خو وخت نو ډیر کم دی رازو دغه د نه کابل فار پروژه بنیاوت سره نوی چوي 4 کم زیات تر سې دی او تر اوسه پورې کوم خند مخکې نه ني نه نه الحمدلله تروس پوری چې د خبر سختمنه شرکت کوم کار شروع کړي د کوم خند منځ سره غلې همدان هم لټه عملی کارونه روانول او سباب هم رواني تروس پوری چې په دوی تک مساحه سپارل شوی د پدی کې شاخه شلتر 15 سلنه پوری کار مخکې تلل لیدا په تو برخو کې متعدد ځایونه کې اول البته کار روان ده لکه ځینو ځایونه کې د سرک د سرکونو امور کاری روانه ده ځینې ځکه په سختمونی بلاکونو باندې کار روان ده په ځینو برخو کې په مسجد باندې کار روان ده په ځینو برخو کې په کورونو باندې عمرونو باندې کاروان د یاغه هم ورکاری چې وته ځینی زاینې ټیټ جګل لري دغه زاینو اواري روانه ده نو دغه شرکت سره د سلور ز خپل کار روان کړه ده هدف همدار چې دوی څومره زر کولای شي خپل کارونه سره تر ورسې نو کوم مشکل تر نه سپور نه درمنس شوای دا د دې تر څنګه مونږه د نورو پنګوالو سره هم عملان خبري رواني دی اوس مهال دا سکهاله دې لپاره چې مخکېوموله دلته وخت د پنګوالو لیوالت ډیره زیاته ده چې په مسکونی مجتمع غاڼه باندې په خارګوټو باندې په دې یا د مسکن په جوړولو باندې پانګونه وکړي نو موږ د دغه سره اوس خبري روانه کړې دي ترڅو هغه ټوله لومړنۍ کارونه سره ته ورسیږو زمينه دې د برابرش چا عملي کار روان کوو ان شاء الله چې نور کارونه به پیل وشي ډیر من راځو پنځم مکرویان سیمه کې اخر ګټه چې سب موډوړان دي د دې کارونه درې دلیو مشکلات په دغه منځ کې راځي او بیاغه مسافه فکر کوم حل څه دی و سې چارې په ځیوی دي د دغه نه لترو سوري موضوع نه د ههل شوې دغه موضوع چې را د سرې محکمې ته اسپرل شوې ده, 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 ده کوم کسان چې په دغه کې زموږ هیوادوال متظر رشي وي دي هغه هم ټول خپل عریضه او خپل لغه سبتنمون البته په سره محکمه کې کړيدي نو داوس د دا اسلامي مرده محترمې کابینې په کچه باندې سره محکمه ته سپارل شوې سره محکمه ان شاء الله څنګه پیسې لکه اغه سببيات تطبیقات کیږي خو تر اوسه پوره حل شوی نه دا او ان شاء الله چې هله امید مدار چې په نګدي راتونکو کې به دا موضوع حل شي ډیره من دروسی پښتنه کوم پلان دمڅدي او کوم انکشافي پروژه مخمنونه مون خو اوس مهال په میدان خار کې د ترانسپورټي ټرمینل د لپاره کاروان کړه د انکشافي پروژو لپاره امداده بلم د لوې نظارت تعمیرون دي چې هغه په کابل کې دی او واقعبانه کاروان کړه سکل د بردا پروژو د مخکی بوزو د غراز د انرژي اټومي انرژي ا یو تعمیر دا کارونه دي دغه مخته وډه دي ترڅنګ غواړو چې د ولسوالۍ د پاره او د لویو خاورونو پر اسالويګاني وکاو او تفصيلي پلانونه ورته جوړ کو هدف <تصفح> همدار چې ترڅو په هر دکه منغ واړو چې د خپل سترو کارونو مخنیوي وکړو بیا دغه ځای د پاره مونږ پلان ولرو ترڅو خلک د پلان مطابق کاروي شي ډیرې رسي ولسوالۍ دی چلتا مثلا خاورولیان اوغمر امکانات او اغه نه لري پلاس کې چې دی وکول شي پلان نه جوړ کینو پلان نو سمنګ جوړو د ولسوالۍ د پاره پاپام کومدار چې په هر ولایت د لپاره هدی اقل <سؤال> سلور سلور تفصیلی پلان نه په هر ولایت کې سلور سلور له سالې د لپاره تفصیلی پلان نه جوړ کو او د خارونو دشته وزيات طرزونه وکړو خو که چې ته کم باید ولایتونو کې امکانات د مونږ زیاتو نو کېدې شي 15 تر شپغو پروژو شي خو په ټوله کې دغه زمونږ وظیفه چې مونږ پلانونه نه جوړ کو بیا پلانونه اړوند د هر ولایت سپارو ترڅو دغه پلان مطابق سختوسه سترتوري شي ډیره زیاته مننه د کور او خار جړول وزارت وایي ښاغلی محمد کمال افغان تاسو ډیره مننه چې بخښونه کې مراسم برخه واخستل <سؤال> له دونکو ته معلومات ورکړه لا تاسو هم مننه کوو درنو ریډونکو لا تاسو هم مننه چې تر دې د معلومات سره وې تر بلې خبرونه مو په پا, پا کلاص پارم خو وخت ولري